पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक आर्मी जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, अलमजेब खान जिंदाबाद। دا شہید چې کوم نن عمر نی تاسو پته ده چې مرود بدن تاسو پته ده موږ تاسو ډیر زیات مشکور یو تاسو ډیر زیات تکلیف کړی دی مشومان مو عمره غونډ کړی دی تاسو جذبې ته موږ سلام کو او دغه کس ان شاء الله دا جذبه تاسو قائم دائم الله پاک ساتي او موږ که تاسو په لکه دا وایي چې موږ یوازې یو نو موږ تاسو سره څنګه په څنګه باندې ولاړ یو او الله پاک دې زموږ له برې راکړي او کوم چې د پاکستان دشمنان دي اول خو دې اول خدای دې پوه کړي او که نه پوه کړي خدای دې نسته نابود کړي او تاسو به موږ سره په دې مخنیوی کوئ پاکستان اور فوج کے ساتھ ہیں اور اس کی سالمیت کے لیے دعاگو بھی ہیں اور جان دینے کے لیے تیار بھی ہیں۔ لبیک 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 لبیک۔ تاسو تم دی خبرې پتہ پکار دے چی په قرآن گم دے پر دے کہ شہید مرن نہ دے اجوندے دے اور اپنی باہوں کا دم ہے وفا ہم قدم جو بھی رستہ ملا اے وہ ہوتا گیا اپنے جذبوں کے سنگ ہے خدا ہم سفر جو رلانے تھا آیا وہ روتا گیا جو تجھ کو سلام لکھا تیرا اونچا مقام لکھا اے زمین تجھ پہ سایہ خدا کا رہے گا صدا دشمن ہارے ایمان رہے انشاءاللہ انشاءاللہ محشر